وقت ما يوه دا په کله بل بي هو ريسپيكت. اسي اثر کې ګل علي خپل کیو خوري واه ريسپيكت چې کوم ګل ګل چا سره یا تاسو سره شته تاسو سره نشته تاسو کې مال کله کله تاسو خوزل تاسو خوزل به قسم دي اصل کې زړه خپه شي کله کله ګل چا سره هغه تاسو سره نشته ریکارډینګ کیږي یار پنیشمنت وایو نو نو نشته هغه تاسو سره شته نه پدای شي ګل چا په کرایه باندې داسې دین راوړي او څه چل دی خو هغه سره مال ټیک دی زکه هوته کوچاله زه غواړم نو خوشاله یم وای زه مونږ نه لګی تما په خپل نه زه غواړم خپل کیو خبر به په کول شي کنه نه نه خبر نه شو کولی چې هغه دې ټیم نه اوسې په مونږ له لاندې وګورې سو ارتال به وباسلی بیا مونږ دې ته شي قضا صحیح ده ستاره باندې پرش پر دانه زه چې 1 2 3 4 ته واچ کنه به تا کنه دا زه به دې وخاندل دا پرش مې ډیر لګي په دې وخاندل سید راجا پنشمنت سید جان مونږ خبر کړو دوستانو پلیز فول ډبل ټیپ کار دې سید دا گیم ګټل دو پنشمنت په یک سار او کوم او ګټو نه دی په لوس سره په واده کې سید والا پارا سیم خو دې نشته بلګرو پلیز چې شي کې باندې سید پلیز 1 2 guys 1 2 3 4 1 2 3 4 those are please full double tap guys full double tap tool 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 just one of kasani guys dalep shirke asim pe mudi tak ve zari man 1 2 3 4 1 2 3 4 deni hi jan eh you love you jan dera mer bani na ho tum yo khabar rana ay khabla ki kawach sadi bani na ho re na ho yes افریقی ملاده له عمر در که خدای ما کده غلط له مردار پریوتن چې جنازه دل سو کوینو خره 1 2 3 کونه غتا کونه غتا چستا چستا دا کاری او تا باندې چې زو یاته تو را فاسي او سار سار کې او تا باندې چې 1 2 3 4 کونه غتا کونه غتا کونه د لو کې لګا خره دې پکې واچې او یې کوله لای راړل دې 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 یا سمارٹ دوستانه ټول ډبل کې کېټه وخمځه نه نه ما ته څه خبرې نه کوم د واتس اپ نه کې سوري هغه کې به پنیشمنت یو کو نه نه بلاله یو کار نه نه دا پاتې نه کې زما دا ډرینګ کوم خپل کو په دغه په دوستانه د تاسو نه سید ټانک یو ګایز چې څو نو په ټول ډبل ټیپ ټو اے ګلای ستاره به ګلاو شو دادی کسان ګلونه رولیا دوه نور زر کوي زر ډبل کولاو کې زر بس زید لا کولاو اے دل شیر زید راځي دی لا کولاو ای ډبل سیدا انا په بوکر راغی یاره دلته چا کې مزور نشته کسان په خو دی دا څه کس نشته افریقی مارکیټ خراب شوی دی سر ډبل کولاو شوی کنه وافل کچته نو دل ډبل کولاو شو ای جی مردان ویلکم دا وره دا دا څه کټه ایډی دا وا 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 خو سپه پد سه ایډی باندې سکم خرټی زو اچو پدا نه لیول بسو کی اسی دا یو کستل گیم وری بس کا بیهیو چې دې ته خلکو له کې له خلکو خپل کار دی چې چا غټه ایډی وړه ایډی بیهیو شه خپل بنده کا guys to sunam kasan the tool level tip double double kolao show double ke laado double ra ho apre ke bas market te kharab she ve sta kho bada se char chi kasan zama ba da 1000 2000 pe double tip ke barabar idar khos full cash te zama bangri dir spur shwi di aao kana mara chi da uli se char she ve کبیر دالیون دے بزان باندے واچو دو کلا لاڑ شاہ گلالئی لے واچو چ خشتہ خشتہ واڑو واڑو کچھ کچھ بچی راڑائی الکدا خبرے نہ کو پلیز سپدی خلق سو کما
خلق خاون تاسو نیوال کې مان راضي معلومه وي دغه دا لیون با در باندې چې په ما باندې ولې چې دا کلاړ شي خپل ملګری لري او هغه ته وایي زمانو په کې مالاله جوړه نه کی خلګو له خپل یې ریکارډینګ وکړي چې ګورالای بیا وسه په فیسبوک پر اتای ګرای ستاسو په خپل کښته مېرمنه غم تی چا لګټي ستاسو ته دا یو دوه کسان راغلي ډېرې د غیرت خبرې کوي نو دلته ته ماته څهله ګورې خو غیرتي نو هلکه خفه کېږم نو دلته ماته څهله دا پردی جنکو ته خلک نه ګوري ګناهګارېږي شا بوزه ته خو جینۍ نه یې که نه هغې خو جنکو له ګورې ته خو بل څه شی هغه جنکو له ګورې زه په څه بل څه شی ما تا ته چرته ویلې ته ټرانجرنجرې ترانجنجر ترانجنجر چی شی وی ته مال له ګورم ترانسمیټر دل مو له هوا ہے کنه دا له هوا چې دا چی شی ترانجنجر دغه ته وی نو خزی یو نو سړی نو غسه را سی لا دې ته مونږ دا وای کنه غسه را سی چې نو خزی دا پته یې نو موږ څه خبرې موږ هم ته وی دا هرته قسم دې چا دې او موږ څه کیږي بیا خمه خپکیږي اوه ګورالای ګورالای ستافل کچته دا وخت ډیر یادگار دی چف ډیر ښکلی ګلالۍ پاسو کا خوشته هم دی ډانس کا فل فل کولی شم خو پوهېږه په خبر اے زه کوم سونګ لګوم صبر سره ډېر ښکلی اکټینګ راځي اکټینګ وای کنه وای کنه ما خو سوځای کنه غو لګو غي سره ډانس ما را پاغې پستې وی کنه وی کنه دا تو لګو زه به سنگ راوړم زه بیا ته پاسې یو ډانس پم کې غا د جيري سونګ لګو بیبو غو لګو تا سره جوړی دی ملا مړ ګلای بس کې راځه تاسو کې کسان درړ دې رالو وولو زما دا گور سره آتے ہیں مسافر چکو میں ما دا تیو ڈول کی لگو پاسی دا پاس او تو شو سم مالا لو ہو جا سر یو زائی تاوی گم ڈبل ٹین مدر رو گم ہوتا نہیں تراش نو بس ہر سبو تانو خو پکی گم لک شیشہ ہوٹا کرے کنا 18000 ڈبل ٹیپ سے تو 18000 ڈبل ٹیپ سافل کچ دے کنا برو سافل کچ تم دے کچو تاسو د نظر کړو مارکیټ باندې شو تا مارکیټ وزن خراب دی تا مارکیټ خراب شوه کله دی پوه شوې تبارک الله وی کنه وی کنه دا کوم غانا سنگا سوري کوم بیا ور سره ډانس هم کوي وای کنه وای کنه صرف نه بیا ور سره ډانس هم کوي او ما هو سوزای کنه هغه غانا به وای وی کنه ما هو سوزای کنه پښتو سو دا مانا تورا کا وکنه مانا نه راځي یا مو سره ډانس کیږي ورته مخه یا ورته مخه یا